امریکا له افغانستان د تخیلي په بهیر کې د ترهګرۍ پر تړاو محدودیتونه کموي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله یم چې روغ جوړ بوس. یو ځل بیا زه د آزاد یوټیوب چینل سره د یو نوي خبر سره تاسو ته هرکلی کوم. په دې هیله چې زموږ دغه خبر ستاسو د خوښۍ وړ وګرځي او زموږ یوټیوب چینل نه سره سبسکرایب کړئ. د امریکا دولت اعلان کړی چې له افغانستان د ایستلو په شرایطو برابرو کسانو د دوسیو په څېړلو کې د ترهګرۍ پر تړاو محدودیتونه کموي. CNN تلویزیوني شبکې چې هرشنبه د جون پر 15 راپور ورکړی چې د امریکا د کورني امنیت وزارت ویلي چې د دغه هیواد دولت د ترهګریزو دوسیو په تړاو د ځینو مواردو د کمولو په حال کې دی ترڅو وکولی شي له افغانستانه د زیانمنونکو کسانو د راایستلو بهیر چټک کړي. د کډوالو د وکیلانو ملاتړو هم له جو بایډن څخه غوښتي چې دا شان شرایط دي هغه افغانانو ته په پام کې ونیسي چې له امریکا سره یې مرسته کړې او د طالبانو له واکمنېدو وروسته په بشردوستانه مرستو پسې دي. د CNN په خپاره شوي راپور کې وویل شوي چې هغه ښوونکي، ډاکټران، انجینران او نور افغانان چې په افغانستان کې له امریکا سره د ماموریت پر مهال مرسته کړې ده باید تر ملاتړ لاندې اوسي. قدرمنو لیدونکو، د دغې خبر پر اساس تاسو څه نظر لرئ؟ زه په کمنټ کې شریک کړئ او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. آزاد میډیا.